لیدونکو سلامونه، جوړ بخیر. لکه څنګه چې په جریان کې یاستئ، ټاکل شوې ده د افغانستان کرکټ بورډ له لوري سبا د خوست په رحمت ولي مسرور کرکټ ملي لوبغالي د ملي اتلانو یوه خپلمنځي لوبه ترسره شي او د لوبې هدف څرګند دی. د کونړ له زلزله زیانمنو سره د همکارۍ ډول یې دی. زما سره د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی او تاسې د لوبې سره اشنا وئ او طبعا که په هغه وخت کې تاسې لوبې ننداره کولې ځانګړی خوند مو اخیسته. بیټ فیډونه هر څه ګلاوز په لاسونو دي او ښکاري داسې چې د سبانۍ لوبې لپاره وړاندې له وړاندې تیاری نیول شوی دی. کریم صادق ډېر ستړي مه شئ، بخیر. ډېره زیاته مننه. ښه، وعلیکم سلام. زه هم ټولو لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم او بعد له سلامه افغانستان زمونږ د ټولو 34 ولایتونو یو تن یو وجود دی. هر افغان زمونږ رور دی او دا د هر افغان مسؤلیت دی چې اوس داسې یوه غټه واقعه راغلې ده. الله پاک دې موږ داسې واقعاتو نه وساتي په دې غریبۍ کې. نو کونړ کې په داسې علاقه کې چې هلته د موټرو لار نشته او زه د خپلو حکومت مسؤلینو خصوصا د پیلوټانو ډېر کور ودانی، که دا پیلوټان نه وای ډېر مشکل و چې موږ دغه زخمیان روغ هسپتال ته رارسولي وای. نو ډېر زیات افغانان خفه دي په هر ځای کې. زمونږ کرکټ بورډ، زمونږ ملي لوبغاړي، داخلي لوبغاړي څومره چې د افغانان دي، تجاران دي، ټولو سره لاس یو کړی او واقعا یو ډېره غټه صدمه ده ټولو افغانانو ته او ډېر زیات تلفات لري. نو هغې سلسله کې سبا ته دلته د خوست په میدان باندې جمعې مونځ وروسته زموږ د ملي لوبغاړو کې چې زه، نوروز منګل، نورعلي زدران او نور دغه ملي لوبغاړي ټول پکې لوبه کوو. زموږ هدف دا دی چې دغه هلته صندوقونه ورته ایښي 10 روپۍ، 20 روپۍ، 100 روپۍ، 1000 روپۍ. وس خبره ده چې څومره وس لري هغه دلته د خوست خلک مرسته وکړي او دغه روپۍ انشاءالله د کرکټ بورډ له طریقه هغه هلته ټولو هغه څوک چې چا چې صدمه لیدلې هغو ته به انشاءالله په شفافیت باندې رسیږي. نو د خوست چې د ما ډېر زیات مینوال هم پکې دي، خوست خلک په ما ډېر ګران هم دي. زه خپله ته سپیشل ریکویسټ کوم چې سبا ته د دې دپاره هم دې لوبې ته راشئ او دغه میدان ډک کړئ. ستاسو 1-2 روپۍ د ډېرو ضرورتمندو، ډېرو عاجزو فقیرو خلکو په کار راځي. نو ډېره مننه کوم کرکټ بورډ نه چې داسې یوه لوبې په لار اچولې. تاسو مطبوعاتو نه ډېره زیاته مننه کوم، د ټول افغانستان نه چې ډېر زیات ښه پوښښ یې ورکړ او د خلکو هغه مشکلات یې څه ناڅه ورسره راکم شول. نو دغه لوبه چې ده انشاءالله سبا د ماسپښین لمانځه نه وروسته دلته شروع کېږي. خوست چې څومره ولسوالۍ خلک دي زما دغه پیغام اوري، اول دې دا پیغام په سوشل میډیا کې نورو ملګرو سره هم شیر کړي. نو سبا ته د خوست دپاره د خوست د ځوانانو د کرکټ لوبغاړي چې څومره په اکیډمیانو کې لوبه کوي، هغوی د خپل فامیل سره، ماشومانو سره، خپل والدین پلار سره دلته راسي، تفریح به هم وشي، لوبه به مو ګوري او څه ناسه مرسته به هم کړي. ډېره مننه. مهم پیغام و او ډېرې خبرې پاتې نه شوې. هغه څه چې مهم و او زما پوښتنې وې هغې ته مو ځوابونه وویل. یو وروستی به صرف دا ور اضافه کوم، کریم صادق به سبا ویشتنځای ته راځي، ویکټې ته به راځي، توپوهنه به ترسره کوي. موږ به د له بیټ هغه شپږیزې ننداره کوو څه چې موږ په تلویزیونونو لیدلې، تبصرې مو کولې، کمنټرۍ مو کولې او د کرکټ هغه مینه چې د اولنیو وختونو هغه پرې خړوبه شي. بالکل هدف هم دا دی. بس تمرین مې ورته وکړو ډېر وخت بعد او کوشش کوم انشاءالله چې ښې شپږیزې ووایم. نو بیا هم دوی ته وایم، ټولو مینوالو ته وایم چې دغه لوبه راشئ او دغه میدان ډک کړئ. ډېره مننه. کور مدان.